كم مثلا نشان يداوي علاج كول جي جي نو ستاسو بخبره من داكتر مي دخل په ذهن باندې ډېر زیات ولا ول د دې مخکې کوم ځای کوم دا نشي چې خرسي دې را ختم نه ده پکا بالکل دې پروگرام مطلب صرف دانو چې کم نشیز دې داګه دې علاج وشي دې پروگرام مطلب داو چې په خلکو کې یو بیداری پیدا شي او خلک د حکومت دغه ادارو سره مرستو کی کم چې د دې د روکتام کې لګیا دي کار کوي د دې په دوه مهاجرونو باندې جنگ دې یو خدای دې چې کم خلک متاثر شوي دي په نشو باندې عادت شوي داګه ډېر اسباب دي هغه اسباب معلومول غواړي پای کې نفسیاتي اسباب دي سماجی دي معاشي دي هغه ډرس کول غواړي او ورسره ورسره هغه خلک چې هغه بیمار شوي دي ذهني قابل رحم دي داګه بچي قابل رحم دي داګه ټوله فیملی قابل رحم ده داګه ریهابیلیټیشن زموږ پرایورټی ده خو چې سو پورې هغه ممبنه ختم شوي کم ځای کې چې دا پروډیوس کیږي کم ځای کې چې د دې فیکټری لګېدلې دي کم ځای نه چې دا سمګل کیږي او کم ځای کې چې د دې خرڅونکي دي زموږ په معاشره کې داګه نشاندهي نه شوي هغه ته سخت نه سخت سزا قوانین موجود دي سزاګانې موجود دي قوانین نوي هم راتلی شي خو چې سو پورې امپلیمنټیشن نه وي لکه موږ خود دلته په نیمه چټاکۍ کې سړی نیسو جیل ته لیږو خو په منونو باندې مال راځي پر روډ راځي د هغې روکتام دپاره هغه شان د مؤثر کاروای نه کیږي یا کم خلک چې خرڅوي په دې کلو کې محلو کې معلوم دي نه پرې د محلي خلک شکایت کوي او نه که پولیسې بوځي سبا په ضمانت وتي ځکه چې د هغې خلاف ثبوت نه سو گواهی نه ورکوي نو سو پورې چې موږ به حیثیت قوم د دې روکتام نه کړی دغه نیټورک مو نه مات کړی او د خرڅونکي چې دي هغو ته سختې سزاګانې نه میلو شوي او دلته مو اویرنس پروګرام نه چلولی په خپلو بچو کې هم سیلف ڈسپلن نہیں پیدا کرے د فیملی انسٹیٹیوشن والدین خپل کردار ادا کی ریلیجیس انسٹیٹیوشن چې زمونږ مذهبي چې کوم لیډران دي هغه خپل کردار ادا کی په جمعتونو کې مهم شروع شي په کورونو کې مهم شروع شي په حجرو کې مهم شروع شي او په هغه خلکو باندې نظر وساتلی شي او کله یا محله هغه خلک چې په جمع باندې منی کیږي که نه منی کیږي چې کوم دا سکی یا کمې خرڅوي خاص کر نو د هغې خلاف په جمع لاړ شي او ریاست ته ووایي چې دا خلک ته نه نیسي ته زمونږ غلې الټه خلک ځي موږ یې نیسو حکومت یې نیسي او خلک ځي هغه ضمانت کوي واپس را وباسي د خپل سیاسي مقاصدو دپاره نو څنګه به دا ختمیږي بار پولیس ضمانت ورکوي چې یو پولیس والا ونسي هغه لاړ شي به اسانه کوم دی هفته نیمه کوم دی بس ضمانت دغه یو خو اخو اخو د جوډیشري نه هغه حکومت نه ورکوي جوډیشري ورکوي یو خو د جوډیشري نه د عدلیې نه دغه تپوس کول غواړي هغې وایي چې د خلاف ایویډنس نشته کافی ایویډنس څوک گواهی نه کوي دې لپاره گواهی ضروری ده ځکه چې بیا ور دې قانون مس یوز کیږي خلک به ناجایز زمانه دی بل خلاف شکایت کوي یا بدغه کوي نو هغه مناسب گواهی نه وي